فېسبوک د مونټایزیشن باره کې خو به انتها ډېر وغږېدو، خو د دومره معلوماتو سره بې شمېره پوښتنې کېږي. زما فېسبوک به مونټایز شي که نه به شي، په وي پي این باندې مونټایز کېږي که نه کېږي، افغانستان کې به څنګه شي، پاکستان کې به څنګه شي، پې آوټ کېږي او که نه کېږي، او دا او دې ته نورې ورته کیسې. نو په دې ویډیو کې په دوو اساسي شیانو خبرې کوو. اول دا چې اصلا موږ باید دا وپېژنو چې دا مونټایزیشن اصلا دی څه. دویم دا چې کله موږ د فېسبوک نه مونټایزیشن اخلو د هغه لپاره لارې چارې او اصول یې څه شی دي. نو ویډیو در سره تر پایه وګورئ، که کومه غوښتنه مو لرله د کمنټ په سیکشن کې وکړئ. اول به راشو د ویډیو اولې برخې ته چې اصلا دا مونټایزیشن وایي څه ته. مونټایزیشن هر هغه څه چې په بدل کې تا ته پیسې په لاس راشي ده ته مونټایزیشن. یو چا ته تدریس کې کلاس د غټ شي هغه دپاره مطلب یو ځای ونیسي فیسونه ترې واخلي، دغه مونټایزیشن دی. اوس چې کله خبره د مونټایزیشن ته راشي، یوټیوبران او د فېسبوک انفلوئنسران چې دي هغه موږ پښتو کې څنګه ووایي، دغه خو زکات هم نه کېږي. مطلب دغه د فېسبوک او د یوټیوب چې کمې پیسې دي دا یې په زکات کې هم نه راځي. یعنې د سوشل میډیا یا د ټولنیزو رسنیو د پیسو د ګټلو بلها شی لارې دي. که ته چېرته یو پیج ولرې یا یو اکاونټ ولرې یا یو چینل ولرې، ته کولی شې خلکو ته اعلانات وکړې، ته کولی شې په حیث د یو سفیر د یوې کمپنۍ سره کار وکړې، ته کولی شې خپل برانډ جوړ کړې او په خلکو یې خرڅ کړې، ته کولی شې مطلب افیلیټ مارکیټینګ وکړې، د امازون او د شاپیفای دغه شان نه پروډکټ راخلې، په خپل پیج یې پوسټ کړې او کله چې خلک واخلي تا ته پیسې راځي. نو د مونټایزیشن لپاره بې انتها ډېرې لارې دي. د موږ او تاسو لپاره چې څونه اسانه لار ده همدا د فېسبوک پیجونه مخې ته بوځه او خرڅوئ. که بل ځای کې نشي خرڅولی ما ته یې راکړه، پیج دې مخې ته بوځه، زه به درته اعلان وکړم، درله به یې خرڅ کړم. دنیا شي خلک لګیا دي همدا کار کوي، پیجونه مخې ته بوځي او خرڅوي. دا مونټایزیشن دی که نه. مونټایزیشن خو نور څه ښکر نه لري، زموږ او ستاسې مطلب پیسې دي چې لاس ته راوړي. پیجونه مخې ته بوځه، خرڅوئ او پیسې ترې په لاس راوړه، دغه مونټایزیشن دی. نو په دې هیله چې په مونټایزیشن مو سر خلاص شوی، اوس په دویم قدم کې موږ سره چې دی د فېسبوک مونټایزیشن دی چې د فېسبوک نه څنګه مونټایزیشن اخلو. فېسبوک خپل اصول لري او کله چې ته په هغه اصولو کې دننه یې تا ته فېسبوک مونټایزیشن درکوي. باید په داسې یو نیش کار وکړي چې ستا نیش یو یونیک نیش او خلکو ته دې خیر رسیږي. دویم دا چې باید په الیجیبل کنټریز کې، بدبختانه پاکستان او افغانستان په دغه لیست کې نشته دی. اوس راځو یو ډېرې اساسي موضوع ته. تاسې ډېری شمېر خلک تاسو ته وایي چې مطلب په وي پي این دا کېږي او په وي پي این هغه کېږي او دغه شی ورته جوړېږي او هغه شی ورته جوړېږي. تا ته پته شته چې د فېسبوک تر ټولو مهمه مسله څه ده؟ پې آوټ اکاونټ دی. کله چې تا ته فېسبوک مونټایزیشن در ولېږي ته د هغه لپاره باید پې آوټ اکاونټ جوړ کړي. نو د پې آوټ د جوړولو لپاره په افغانستان او پاکستان کې یو رقم سیستم هم نشته دی، ځکه هغه په الیجیبل کنټریز لیست کې نه راځي. مطلب هغوی سره چې کوم لیست دی فېسبوک پاکستان او افغانستان ته دغه سیستم نه دی ورکړی، ځکه هلته بانکي سیستم په هغه لیول نه دی. داسې نور مشکلات هم دي. اوس تا ته چې فېسبوک پیسې درلېږي د کوم طرف یې درولېږي؟ خو د بانک د طرفه تا ته درځي. نو د پاکستان او د افغانستان کوم بانکونه چې دي هغه سره فېسبوک کوم تړون نه دی کړی. نو په دې خاطر تا ته فېسبوک شاید سیټ اپ در ولېږي، د کانټینټ مونټایزیشن سیټ اپ در ولېږي، او کله چې خبره پیسو ته راشي ته مجبور مکلف یې په بهر ملک ورته یو څوک پیدا کړي چې تا ته د پې آوټ اکاونټ جوړ کړي. نو که دغه کس د مخکې نه پیدا کړه هم ښه خبره ده، که وروسته درته راغلی هم ښه خبره ده. دا چې څنګه په بهر کې اډمین نیسو راځئ دا به درته د سکرین د لارې وښیم. سکرین کې به زه خپل موبایل خلاص کړم، د موبایل د لارې به تاسو ته وښیم چې څنګه یو چا ته اډمیني ورکولی شو په حیث د یو مین اډمین. خپل ځان به از سیکنډري اډمین مطلب دویم اډمین کې، هغه به مین اډمین کې. صحیح ده؟ ښه دلته راغلو، اوس به فېسبوک خلاص کړو. فېسبوک چې همدغه دی خلاص کړه، دې درې لاینه باندې به کلیک وکړئ. دلته چې دې کلیک وکړه لاندې به راشئ په دې سیټینګ او پرایویسي باندې به کلیک وکړئ. دلته چې دې کلیک وکړه دې سیټینګ باندې به بیا کلیک وکړئ. لاندې به راشئ د پیج سیټ اپ به پیدا کړئ. په سیټ اپ کې په دریم نمبر کې دلته وګوره پیج اکسس دی. په دې چې کلیک وکړئ دلته اوس دوه قسمه اکسس دي. یو چې دی with فېسبوک اکسس دی، بل چې دی with ټاسک اکسس دی. فېسبوک اکسس په څه معنی؟ مطلب نوم ورته بدلولی شي، پې آوټ اکاونټ ورته جوړولی شي، مطلب فل کنټرول دغه کس په لاس کې په دې ځای کې چې څوک
صحیح ده. اوس دا ما جوړ کړی په خپل نوم دی، په خپله مې جوړ کړی دی. کوم هغه بزنس پورټفولیو چې کومه یوه ده هغه زما په نوم ده. اوس چې ته چاته اکسس ورکړې په بهر کې چې څوک اډمین پیدا کړې ته باید دلته ورکړې ایډ نیو دا به داسې ووهې نیکسټ به کې او دلته به یې نوم سرچ کړې هر څوک چې مثال خبره صحیح ده. دغه مثال یو تن راغلی فول اکسس به ورته ورکړې دا چې دې ورک ګیو اکسس به ووهې دا چې دې ووهه دلته پاسورډ راځي پاسورډ به خپل ورکړې چې کنفرم شي چې دا ستا آی ډي ده او که نه ده. هغه نه وروسته هغه ته نوټیفیکیشن ځي. نوټیفیکیشن چې لاړې هغه باید اپروو کړي. د هغه نه وروسته به بیا څه کار کېږي یو څه وخت وروسته به تا له دې ځای نه لرې کړي. دلته چې کله هغه راغلی دلته یوه بل آی ډي راځي یوه دغه شي بیا ته کولی شي یو بل ریموو کړئ ځکه تاسې دواړه هغه مین اډمینان هستئ. نو هغه کولی شي بیا تا له دې ځای نه ختم کړي. ته چې له دې ځای نه ختم کړې بیا به راشي په دې پیپل وت ټاسک اکسس په دې ټاسک اکسس کې ته صرف پوسټ شي کولی کمنټ شي کولی لایک شي کولی مطلب بعضې شیان دي فیچرز دي هغه ته شي لیدلی. نور مکمل اکسس هماغه ستا ملګري سره وي. نو په دې اصولو چې ته کله ورته اکسس ورکړې هغه بیا تاله کولی شي پی آوټ اکاونټ جوړ کړي. کله چې پی آوټ اکاونټ جوړ کړه هغه ترې پیسې وباسي بیا یې تا ته درلیږلی شي. نو مطلب د خبرې دا دی چې کله دې چا ته دغه شان ته اکسس ورکړه نور سیستم د هغه په لاس کې کېږي. د ده نه مخکې چې ته هر رقم کارونه وکړې تا ته شاید سیټ اپ رانشي یا درته راشي خو د هغه نه چې ډېر مهم شی دی همدا د پی آوټ اکاونټ دی. چې دا د پی آوټ اکاونټ تا کله فیسبوک ته نه ورکړی تا ته فېسبوک مونټایزیشن یا د فېسبوک پیسې په لاس نه درځي. نو دغه تر ټولو هغه مهمه کیسه چې ده په دغه ځای کې ده. نور که د نن نه وروسته درته چا ویل چې مونټایزیشن لر دی مونټایزیشن بر دی همدغه معلومات مې سره شریکوم. نه د وی پی این شی دی نه د بل شی دی. آخر او اول باید ته یو څوک پیدا کړي چې په بهر ملک تا ته پیسې راوباسي ځکه هغه سیټ اپ چې تا ته درځي د یو معلوم وخت ته پورې راځي. که ته څوک پیدا نه کړي بیا درنه ایکسپیر کېږي خو تر څو چې تا ته هغه راځي ته باید خپل کار جاري وساتې. نو په دې هیله چې په ویډیو مکمل سر خلاص شوی وي خپل کار جاري وساتئ پیجونه خرڅ کړئ کوم بل څه لاسته درتله مطلب چې پیسې ترې ترلاسه کولی شئ چا ته میلان شي کولی ډېره ښه خبره ده. شل به زده کوئ کار به زده کوئ ایډیټنګ پکې زده کوئ مطلب سکل هنر پکې زده کوئ یا مطلب که چېرته د پې مارکیټینګ چاته شي کولی یا مطلب د چا پروډکټ دې شو خرڅولی افیلیټ مارکیټینګ دې پرې شي کولی مطلب شل او زر کارونه پرې کېږي. نو کار مه ودروئ کار م جاري ساتئ یو نوې داسې څه کوئ چې مطلب یو چاته په درد خوري نه تنها دا چې خلک په عذاب کوي او چېرته کنځا منځا پکې ور واچوئ یا پکې بل شی فېسبوک تا ته کله هماغه شان ته مونټایزیشن نه درکوي. نو چې کله ته د فېسبوک نه پیسې غواړې باید په بهر کې تا سره یو څوک وي که نه و همدلته په داخل کې چې پیسې پرې پیدا کوې پیجونه خرڅوه مطلب خلکو ته اعلانات کوه داسې شل او زرې نورې کیسې دي. نو دغه و موږ سره د فېسبوک د مونټایزیشن باره کې معلومات په دې هیله چې په ویډیو مو سر خلاص شوی وي. زموږ نننی ویډیو تر همدې ځایه زه درنه اجازه غواړم. د الله په امان.